د عبدالله مقری په جنازه کې داسې سوشل چې ټول خلک یې په جړه کړل. دوستانو که غواړی چې تاسو یې هم پاړه پوه شئ نو ویډیو تر اخره وګورئ، او که تاسو تر اوسه زموږ چینل نه وی سبسکرایب کړی نو له تاسو ټولو څخه یوه وړه هیله یو خواست دی چې پښتون ټایم چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. ملي هنرمند عبدالله مقری نن دوشنبه په 21 جون په کابل کې خاورو ته وسپارل شو. ارواښاد عبدالله مقری د هیواد د ملي او نومیالي هنرمند په توګه ډیر کلونه له سوز او ساز ډکو زمزمو کې د وطن مینه، وطن پالنه، د هیوادوالو دردونه او ستونزې زمزمه کړي، او د خپلو ملي او وطني سندرو له برکته د هیوادوالو او خپلو مینوالو په زړونو کې یو خاص ځای لري. دوستانو، عبدالله مقری په هنري سندریز او خواږه انداز خلک دا وطن آبادی، یووالی او سوله ییز ژوند ته وهڅول. له ژوند، وطن او هنر سره مینه او دا وطن پالنې عالی روحیه او پیغامونه یې د افغانستان تر هرې سیمې، کور او خپلو مینوالو ورسول. مړینه یې د افغاني هنر او موسیقي لپاره لویه ضایعه ده. د ارواښاد عبدالله مقری د وفات له امله د نوموړي غمجنې کورنۍ، د افغانستان هنرمندانو او ټولو هیوادوالو ته د خواخوږي او غمشریکي مراتب څرګندوم، او د خدای تعالی په دربار کې مرحوم ته د جنت الفردوس دعا کوو. د هیواد نوموتی حماسي شاعر او هنرمند عبدالله مقری د 2020 کال د جون په 21مه د ورپېخې ناروغي له کبله له دې فانی نړۍ سترګې پټې کړې. دوستانو، د ده د جنازې مراسم ډیر ښه ترسره شول. هیڅ داسې څه واقعه یا پیښه نه ده پکې شوي، او مرحوم عبدالله مقری نن په کابل کې دا یو لړ مراسمو نه وروسته په شهدای صالحینو مقبره کې خاورو ته وسپارل شو. انا لله و انا الیه راجعون. دوستانو، تاسو د عبدالله مقری او د هغه د هنرمندی په اړه څه ویل لرئ؟ موږ ته په کمنټ کې ولیکئ، او د نورو داسې تازه او معلوماتي ویډیوګانو لپاره پښتون ټایم چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو مو په لو یو بخون کې رب سپارم.